په سلګونو زره ایراني هګۍ د ایران څخه فرا ولایت ته وارد شوي له منځه یوړل شوې. اړوند چارواکي وایي چې د هګۍ یوه میاشت مخکې د شیخ ابو ناصر فرایی پر بندر درولې وي او وروسته تر معایناتو معلومه شوه چې انفلانزا ویروس پکې شتون لري. اجیر خان زهیر د فرا ولایت د ګمرک رئیس د دغو هګیو د سپوځولو پر مهال ازادي راډیو ته وویل چې 120 زره هګۍ د عامې روغتیا وزارت د فیصلې پر اساس نن دلته سوځوي تر څو د انفلانزا د ویروس د خپرېدو څخه مخنیوی وشي. ټول زره کارتنه کېږي چې هر کارتنې یو سلاتی بیزی کېږي چې ټوټل 120 زره بیزی هګۍ جوړیږي چې د هماغه حکم په اساس باندې په سرحدي ګمرک کې د شیخ ابو ناصر فرایی سرحدي ګمرک کې توقف ورکړ او د یوې میاشتې د وروسته چې کله د انفلوزا دغه په اساس باندې د زونوس کمیټې فیصله او د زراعت وزارت د صحت عامې وزارت او د صحت نړیوال سازمان او د زراعت نړیوال سازمان په ګډه فیصله وکړه چې دا باید د منځه یوړل شي. د فراد د ګمرک د رئیس په خبره نور د ایراني چرګانو هګۍ او غوښت اجازه نه ورکوي تر څو د شیخ ابو ناصر فرایی پر بندر هیواته وارد شي، ځکه د عامې روغتیا وزارت د روغتیا نړیوال سازمان سره یو ځای دغه پریکړه کړې ده. وزارت او د نړیوال روغتیایي سازمان او نړیوال زراعتي سازمان لخوا داسې مکتوبونه موږ ته را رسېدلي چې په ایران زموږ ګاونډي ملک ایران کې د انفلوزا یو وایرس او مرض پیدا شوی دی چې تاسو د ایران د اسلامي جمهوریت څخه چې کومې د چرګانو غوښې د چرګانو هګۍ یا د چرګانو بچي چې په وارداتي شکل باندې د افغانستان خاورې ته راځي په دې باندې تاسو باید بندیز ولګوئ. د لومړی ځل دی چې په فرا ولایت کې د ایراني چرګانو هګۍ چې د انفلانزا په ویروس لړلې وي له منځه ځي. اړوند چارواکي وایي که دغو هګیو د واردولو مخه یې نه وای ډپ کړې نو ګڼ شمېر افغانان به د انفلانزا د خطر سره مخامخ شوي وای.